تو قرآن پاک آیات هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آیا علم والا او بی علم برابر کے دیشی پالاق کی د دینی علم د رنا د خورولو د پارا د قاری محمد رومان پنگرانی کی پکتیاڑی کی پیو دینی مدرسہ کار روان دے پکم کی چبا طالب علمان او طالب علمانی پزان نزان پورشنس کی د علم رنا حاصل ای د مدرسے پلاندینی پورشنس کی با طالب علمان او پبرنی پورشنس کی با طالب علمانی علم حاصل ای د دوانو پورشنس لاری بد یو بل نه جدا جدا وی او زنانا طالب علمان او تبا زنانا استادانی سبق وای د قاری محمد رومان پنیگرانی کی موجودات دو مدارس یعنی مدرسہ حسان بن ثابت پکم کی چ یوسل او پنزا طالب علمان سبق وای او مدرسہ عائشہ صدیقہ للبنات پکم کی چی یو سل او اوا زنانہ طالب علمانی سبق وائی دا دواڑا مدارس فی الحال دا کرائے پا بیلڈنگ کی آبادی دی دا دینوی مدرسی دا جوڑے دو نپس با دا غدواڑا مدارس دلتا منتقل کی گی او دے سرا سرا دا غدواڑا مدارس دا حکومت سرا ریجسٹر دی دا نوی مدرسی رقباش پک ذرا او سوا مربع فٹ تا او دا تعمیر کار لینٹر کولو تا رسید لے دے او د دې مدرسې په لینټر تقریباً 2,00,000 یعنی 22,00,000 روپۍ خرچه راځي ستاسو د ټولو ګرانو کتونکو په خدمت کې عرض دی چې د خپل وس مطابق د دې مدرسې په تعمیر کې د الله پاک د رضا لپاره تعاون وکړي یا تعاون کولو لپاره په سکرین چې کومې نمبرې تاسو ته په نظر راځي په دې د قاری محمد رومان سره رابطه وکړي او په ثواب کې خپل برخه وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم حمزه ده. مدرسه ثابت کې سبق وایم. مدرسہ باندې کار شروع دے یو دو درې ورځې بعد به انټری کزم سر سو تاون کول. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ دا زمونگا مدرسہ تعمیر کی جوڑے گی لیکن زمونگ سرا دا وسائل ډیر زیات کمزوری دا او مونگ وس چې دا لکان را سره دی دس پڑھائی دسی کی آگا مونگ تو ډیر زیات ضرورت دے لیکن زمونگا دا مدرسہ کار جاری دے او د دې د لینټر د فاره زموږ سره صحیح څه وسایل فی الحال نشته دي نو که په دې کې زموږ سره د کم خواهشمن حضراتی هغه مرسته وکړي نو ان شاء الله دا به د آخرت او دنیا دواړو د خوشحالۍ ذریعہ وګرځي او څومره ملګری بار ملکونو کې دي او زموږ د اواز و ترسي نو هر یو چې خپل څومره کوشش کولی شي بس زموږ سره دي. او زموږ د مدرسې مدرس مولانا بختور زیب صاحب چې زموږ سره تقریبا 3 کاله وشو او استاد مخی آغا خپل مطالبه پیش کړه ان شاء الله چل الله وس توفیق ورکړي نن سره په مدرسې کې بھرپور تعاون وکړي ټول مرګر ته دا اپیل دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول تاسو ټول ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زموږ دا مدرسه حسن بن ثابت باندې کار روان دی. تاسو د شاته مدرسه ښکاری لینټر را نږدې دی او په دې باندې 22,00,000 روپۍ خرچه راځي. تاسو بدی کی زمون سره مدد وکئ نو الله به تاسو له آخرت کې د دې پورا اجر درکړي.